بسم الله الرحمن الرحیم. د ټولو نه مخکې زه په لوی افغانستان مین ټول افغان ولس ته د لوی افغانستان د غورځنګ ګریټ افغانستان مومنټ ګام د اړخه د زړه د اخلاصه د مینې نه ډک سلامونه، پاکې هیلې او نیکې پیرزوینې وړاندې کوم. زما د نننۍ بیانیې موضوع ده د امریکې په نورو هیوادونو کې لاسوهنه اتمه برخه. ګرانو وطنوالو، په کال 1991 کې وروسته له هغې چې متحده ایالاتو د عراق فورد له کویت څخه وویستل، نو عراقیان د صدام د رژیم د نسکورولو لپاره راپورته شول. متحده ایالاتو په هغه عراقي پوځیانو بمباري وکړه کوم چې د عراق شمال ته تښتېدلي وو. ډېرې د دوی د شاتګ پر مهال په ډلهیزه توګه ووژل، چې بیا وروسته دا لاره د مرګ لویه لاره وبلل شوه. متحده ایالاتو عراقیان وهڅول چې راپورته شي او حکومت نسکور کړي. د عراق په جنوبي سیمو کې چې امریکې پرې بمباري کوله، نو خلکو د صدام پر ضد پاڅون پیل کړو او یو لوی قتل عام یې وکړو، په داسې حال کې چې امریکې تر څنګ ولاړه وه. متحده ایالاتو په عراقیانو د صدام خلاف په بغاوت ډېر زور واچوه، خو بیا چې کله صدام دوی مات کړو، نو متحده ایالات وویل چې موږ په دې اړه هیڅ نشو کولی، ځکه چې موږ په نورو هیوادونو کې مداخله نه کوو، چې دا یوه ډېره زیاته د خندا وړ خبره وه. په دې اړه ځینې منفي تبصرو شتون درلود. ځینې لیبرالانو د متحده ایالاتو څخه د مداخلې غوښتنه وکړه، مګر واقعیتا هیڅ هم ونه شو. په حقیقت کې امریکې داسې فکر کاوه چې عراق په نړۍ کې د تیلو سترې زیرمې لري او امریکا به د قدرت او شتمنۍ د دې سترې سرچینې کنټرول چرته هم له لاسه ورنه کړي. په هغه وخت کې د دې خبرې احتمال و که چرته د عراق تیل بیرته نړیوال سیستم ته راشي، نو دا به تر ډېره حده د روسیې، فرانسې او د نورو تر کنټرول لاندې وي، نه چې د امریکا د انرژۍ د شرکتونو د کنټرول د لاندې. خو امریکا د داسې حالاتو منلو ته بالکل تیاره نه وه چې دا خبره ومني. نو متحده ایالاتو په یوه یا بله طریقه هڅه کوله تر څو ډاډ ترلاسه کړي چې عراق به د متحده ایالاتو تر کنټرول لاندې نړیوال سیستم ته راستون شي، خو امریکې به دا اخر څنګه ترلاسه کول. په هغه وخت کې البته یو پلان شتون لرلو چې ترکیه د اجیر یعنی د مرسنریز نظامي ځواک په توګه وکاروي، تر څو د ځمکنیو ځواکونو سره د عراق شمال فتح کړي، په داسې حال کې چې متحده ایالات به د 100,000 فوټو څخه بمباري کوي. په دې پلان کې د ترکیې لپاره ګټه دا کېدای شوه چې د موسل او کرکوک د تیلو زیرمو کنټرول ترلاسه کړي چې تل د ترکیې برخه ګڼلې ده، او د متحده ایالاتو لپاره ګټه دا وه چې دا به د خپلو هغه دښمنانو لکه روسیې، فرانس او نورو څخه مخنیوي وکړي چې د دې سیمې تیلو ته د امتیاز وړ لاسرسی لري. بل اړخ ته د ایران بیرته خپلو پولو ته اړول دا معنی لري چې د ایران نفوس شاته یوسي. خو له بلې خوا ایران پر لبنان یرغل نه و کړی. لبنان یوه ګڼه ګوڼه ټولنه ده، د شیعه خلکو لوی نفوس لري چې له ایران سره نه یوازې دیني بلکې کورنۍ اړیکې هم لري. حزب الله په اصل کې په لبنان کې د شیعه ټولنې اصلي ځواک دی. ایران په عراق یرغل نه و کړی، بلکې دا هر څه د دې برعکس و چې عراق په ایران یرغل کړی و. کله چې عراق په کال 1980 کې پر ایران برید وکړو، نو د هغې نه ډېر مخکې په عراق کې ایران د شیعه مذهبي اړیکو له لارې د اوږدې مودې نفوس شتون درلود. د ایران ګواښ لکه څنګه چې متحده ایالات ورته ګوري د چین ګواښ په څېر دی. د چین په څېر ایران د متحده ایالاتو امرونه نه تعقیبوي. دا کار به د ایران شاه هم کوو. په حقیقت کې د اټومي وسلو په اړه د ایران شاه ویلي وو چې هغه به اټومي وسلې رامنځته کړي او متحده ایالاتو د هغه ملاتړ کړی و. یوه لسیزه وروسته متحده ایالاتو عراق ته د اټومي وسلو د رسولو د یوې برخې په توګه د پرمختللې روزنې لپاره د ایران پر ضد عراقي اټومي انجینرانو ته امریکې ته بلنه ورکړې وه. که چېرته څوک د حاکمیت وړ یو داسې حکمران وي چې د امریکې امرونه تعقیبوي، نو هر څه سم دي. خو که هغه د امریکې امرونه تعقیب نه کړي، نو باید چې بیا هوښیار او محتاط اوسي.
ایران په کال 1980 کې د عراق تر برید او ورپسې کیمیاوي بریدونو پورې د اټومي وسلو پروګرام نه درلود. آیت الله خمیني چې د دې ټولو وسلو پر ضد فتوا صادره کړې وه، خو په ښکاره احساس کاوه چې ایران باید د ځان د دفاع لپاره یوه لاره ولري. دې پروګرام تر 2003 پورې دوام درلود، کله چې خاتمي پای ته ورسوه. خو بیا له هغه وخت راهیسې ایران اټومي ځواک ته وده ورکړه، پرته له کوم شواهدو چې دوی د اټومي وسلو د جوړولو یا د اټومي وسلو د وړتیا د پراختیا هڅه کوي. دا هغه څه دي چې ډېر هیوادونه لري مګر ایران نه لري. راځئ چې د اټومي وسلو مسله په دقت سره وګورو، کومه چې د کال 2000 راهیسې رامنځته شوې ده. آیا د ایران د اټومي وسلو ګواښ شته؟ فرض کړئ چې ایران اټومي وسلې لري، نو ګواښ به څه وي؟ که ایران هڅه وکړي چې اټومي وسلې په توغندو کې ځای پر ځای کړي، نو دا هیواد به په خپله تباه شي. دوی د اټومي وسلو سره هیڅ شی هم نشي کولی پرته له دې چې د بل هیواد د یرغل د مخنیوي په توګه وکاروي. خو دا د متحده ایالاتو لپاره یوه ستونزه ده. دا امریکا نشي کولی چې د ایران په څیر یو هیواد د داسې ظرفیت ولري. په هر صورت راځئ چې د بحث لپاره داسې وګڼو چې د ایران لخوا د اټومي وسلو ګواښ شتون لري. نو آیا د دې پای ته رسولو لپاره کومه لاره شتون لري؟ نو د دې ساده لاره به دا وي چې په منځني ختیځ کې د اټومي وسلو څخه پاکه سیمه جوړه شي. په ټوله نړۍ کې داسې ځایونه شتون لري. دوی نشي کولی چې دا ډول فعالیت وکړي، خو متحده ایالات په بهرنیو پوځي اډو کې د اټومي وسلو په ایښودلو یا د سبمرینو په ساتلو سره چې دا وسلې لري امریکا سرغړونه کوي. په کال 2009 کې د پیلنډابا د تړون پر اساس د افریقا د اټومي وسلو د آزاد زون تړون شتون لري، د کوم چې متحده ایالات د برتانیا په ملاتړ په بحر هند کې د دیګو ګارشا استعماري ټاپو د اټومي تاسیساتو سره په نظامی اډا بدلولو سره سرغړونه کوي. نو د دې له امله د پیلنډابا دا تړون نشي تاسیس کېدی. داسې یو ټاپو په بحر الکاهل کې هم شتون لري او دا نشي پرې کېدی ځکه چې متحده ایالات په ځانګړي ټاپوګانو کې د اټومي وسلو تاسیساتو باندې ټینګار کوي. خو تر ټولو مهم به د منځني ختیځ اټومي وسلو وړیا یعنی فری زون وي. او ولې دی دا د نړیوالې اټومي انرژۍ لخوا د جدي تفتیشونو ادارې سره نه اداره کېږي چې په دې هر څوک پوهېږي چې دا تفتیشونه به جدي کار وکړي. دنیا لا دمخه د عمل ګډ جامع پلان تر لاندې د ایران د اټومي تړون تجربه لري چې کار یې وکړو تر هغه وخته پورې چې امریکا په یو اړخیز ډول له دې تړون څخه ووتله. د منځني ختیځ اټومي وسلو وړتیا یعنی فری زون په پلان کې د متحده ایالاتو د استخباراتو په ګډون پراخې پلټنې روانې دي چې د جوړو تفتیشونو سره د اټومي وسلو پاک زون ولري. نو آیا د دې په رامنځته کولو کې څه ستونزه شتون لري؟ واقعا چې نه. عربي هیوادونه له 15 کلونو راهیسې دا غوښتنه کوي. ایران یې په کلکه ملاتړ کوي. د نړۍ د جنوب 130 هیوادونه په کلکه ملاتړ کوي. اروپا هیڅ اعتراض نه دی کړی. نو بیا اخر ستونزه رسه ده. د ټولو نه لویه ستونزه متحده ایالات دي چې اجازه به ورنکړي چې منځني ختیځ له اټومي وسلو وړیا یعنی فری زون جوړ شي. متحده ایالات په نړیوالو فورمونو کې د دې هر ډول وړاندیز ویټو کوي. اوباما په 2015 کال کې دا ویټ وکړه کله چې دا وړاندیز د نه پراختیا تړون په کانفرنس کې راپورته شو. له هغه وخت راهیسې متحده ایالاتو دا بندیز لګولی دی. خو اوس دلته یو سوال پیدا کېږي چې متحده ایالات ولې د دې تړون مخه نیسي؟ په دې هر څوک ډېر ښه پوهېږي چې ولې، خو پرته د وسلو د کنټرول حلقې هیڅوک هم په لوړ غږ څه نه وایي. ځکه که دا تړون ومنل شي نو د اسرائیلو د اټومي وسلو تاسیسات باید معاینه شي او دا نه اسرائیل او نه امریکا غواړي. نیویارک ټایمز په خپلې لومړنۍ سرمقاله کې لیکلي وو چې هو موږ دا روښانه نظر لرو چې ولې په منځني ختیځ کې د اټومي وسلو څخه پاکه سیمه جوړه نشي او د ایران ګواښ ته د پای ټکی کېښودی شي. خو یو خبره پکې زیاته کړه
مونږ کولی شو چې د اټومي وسلو څخه پاکه سیمه ولرو، پرته له دې چې یو دولت اسرائیل چې د اټومي وسلو لوی زیرمې ولري په دې کې نه وي. که څه هم متحده ایالات حتی په رسمي توګه دا نه مني چې اسرائیل اټومي وسلې لري، مګر لږ تر لږه نیویارک ټایمز دا یادونه وکړه چې د لومړي ځل لپاره په دې ډول خپرونه کې ذکر شوي. د دې اړوند زما د بلې ویډیو انتظار وباسئ. ګران وطنوالو، اوس به په لویه لاس سپارم. تل دې وي پښتو، تل دې وي پښتونولي، او تل دې وي د اباسین او د مارګلې د غرونو نه تر د امو دریا پورې زمونږ د پلار نیکه ګران خوږ ګلالې او ګل ګلزار وطن لوی افغانستان. د ازادۍ په هیله، مشال خان ټکر.